الحمدلله سی خو کال سر مونږه خبرونه یتیم د پاره جاری وی او تاسو کتلی دی چې وسونه زیات چې کوم خبرونه یغه کې مونږ کوشش کړای چې یتیم ته حق ورسی خو رمضان مبارک شکل راشي بیا یتیم حق لګرا باندې نورم سی واشي پرونه مخ خبرونه او کته شینوارو علاقه کې مو کړو یتیمانو لفی خاندان لزر روپے ورکو زکا چې گرانی دا دوړه گرانا غوړی گران او سره سبزی هر څه گران افریدو علاقه لراغلی یو دا زیړه علاقه ده دا وګوره غریزه علاقه ده د ګورګورو ډکه ده او دا پکې پروجیکټ هم کا سره روان دی حکومت له بدل کې اسنی ورکړي دلته خلک شدي ډیر غریب دي موږ سره په پینل باندې دلته درې یتیمان دي کا سره اولاد ټول نه اول بچی تا څه نامه وامیده که نه ای ګوره نوم دې راته یاد دی منې که نه ابله پرې پیسو باندې کار شوو پلار ته دعاګانې روژه کې کا وخه الله یې جنتونه نصیب کا دا وخله لس زره روپۍ ځه کور ته ګیر لګوه شابه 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 دا چې دی ارشد دی څه نامه ده ارشد څه رنګ یې ته نور روپه باندې کار شوو څه شاته شوه پاخېشته دوړه غوړي او سبزي یوه وخله لس زره روپۍ دا وخله ګیر لګوه بل یتیم څه نامه وه نبیل راشه بچې راشه ته راشه دا وخله ده دا به نبیل ته ورسي نبیل ته ورسو دا ستا ته حواله شو ځه نبیل ته ورسوه مینهوالو دوه رونه دي په بینک اکاونټ یې راته رالګلي دي او پرون مې تر 1,00,000 ورکړی وې شینوارو کې بس دا نښه ده خدای دې ول اجر ورکه یتیم به روژې له په دوړه راوړي غوړي به په راوړي روژه ماتې به پکې کېږي ثواب به میلاوږي باقي امانت یې پاتې دی راځئ ځو مزرین سلطان خېل اورې خیبره پورې او ټول یتیمانو له ورکو زړه یتیمان نه راغلو سلطان خېل له او مزرینه کې مونږ سره درې څلور یتیمان دي لس زره هغه امانت بچی لاس ساتل که خالي لاړ شه دا روژې سامان دی شی نه په وخت لخه ځه ځه په مخه یې ښه جزاک الله خیره دلته آصف مرحوم بچیم دي هغو ته هم انتظار کوو چې هغه هم راشي چې هغو له هم حق ورکو مردې دواړه فیل وې واړه واړه بچی السلام علیکم بس ماته ګوره علی مه ګوره السلام علیکم ماته ګوره علی مه ګوره دلی ګوره دلی ماته ګوره ماته ګوره اوله ده دواړه څو ایم کې شوې؟ او ته څو ایم کې شوې؟ واو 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 خپه کېږه باندې نور روپۍ باندې کار شو مینهوالو دا صرف بچی دي درې څلور لکه روپۍ مونږ له برابرې کړې وې ډایلیسس روان و خو بس الله ته منظوره نه وه غریب مړ شو وخت په وخت زه له راځم سلطان خېلو علاقه لس زره مې راوړي نو بس انصاف وکړمه پنځه زره ستا او پنځه زره ستا او داسې پټه ځه کور ته بوځه دام پټه کور ته بوځه ښېګړې دي روانې دي یتیمانو سره خدای له اجر ورکا دا امانت دی د دوو وروڼو راځئ سغم وشو زیړی هم وشوه مزرین هم وشوه سلطان خېل هم وشو شیخوالو طرف ځو ایرا حد شاشن والی دیر دی احترام کوما چنستانو شکوالو علاقه تر ورسیدو او دا تحصیل مرحوم کور دی تحصیل دو خزی وی او کی او زوی یتیم غریب تر پاتی دی تاسو مخکین کتلی مون په وخت وخت ول راجو او الحمدلله خپل حق تر رسو نو دم روجه پارا دی امانت نه لز روپای ترورای څه شوه څرنګې دا وخله لس زره روپۍ او څنګه ماشوم څنګه دی بس دعا وکړه ټولو ته او بس روژې له پرې راوړه ځان له غوړي مړي تشه یې راشه نه له راغلی وه بله ورځې وړه غوړي کار پرې شوی و بس په دې باندې روژې له شی نه راوړه ښه دا د تحصیل یتیم ته ورسېدې پتک یتیم له راشه پتکه تروره یې مړه ده او یتیم یې پېژنې یا زوی هغه کور ته به دا ته ورسې خامخا به ورته ورسې ودستي لاړ شه ما په مخکې شابه زه به ورنه پوښتنه کړمه او شابید ړوند دی شابید ړوند دی او دا هم چې دی که نه هغه نه کم نه دی راشن مولا ورکړی وایي نو ړوند هم د یتیم برابر دی لس زره پکې ستا شوې دا وخت لس زره ټولو ته دعا وکړه الله در ټول خوشحال کړي چې چا د خیریات کړی یا زکات وکړلی الله در ټول خوشحال کړي یا دنیا په دنیا دواړو باندې امین امین ثم امین دوستانو ما سره پاتې شوې 20,000 روپۍ یو چې دی یتیم په نیکی خېلو کې دی
او یو یتیم چې دی په خوګه خېلو کې دی. نیکی خېلو والا یتیم چې دی سرای کې دکاندار دی هغه ته به حواله کړم، او خوګه خېلو والا هم وای نه کړې هغه ته به حواله کړم. ټوکټل خېګړه وا 1,00,000 روپۍ د لاهور دو رونو. کوشش هم وکړه چې ټولو یتیمانو ته کور په کور ورسېږي، ځکه چې موږ به چې کله به پروګرام کې رالو نو داسې کس به پکې راغی چې حقداره به نه و، داسې کس به پکې راغی چې یا هفته به ما پیسې ورکړې وي، دویم هفته به بیا راغی. نو راځئ چې دا عهد یو ځل بیا وکړو چې یا هفته یې واخلو، دویم هفته به نه راځو، پردی حق به نه خورو. ګوره پریسلب له راتګ ضرورت نشته، اجرو له راتګ ضرورت نشته، موږ پینل ډیسایډ شوی. نه به پریسلب له راځی، نه به اوژې له راځی، پینل ډیسایډ شوی دی. موږ ته هر یتیم، هر مسکین، هر غریب معلوم دی، هر کونډه معلومه. انشاءالله موږ به راغواړو، کور په کور به ورسو، خپل امانت به ول وړو. او رمضان المبارک دا خصوصي خپرونې انشاءالله الله به تاسو او موږ له اجر راکوي. امین ثم امین. خوشحاله اوس پکا نظر کوینا یو دی غریبا غریبا خدایا پیدا کړم، بل دی د پلار سوره اوچتا اوچت رازی نکړنا.